سلام د شرق تلویزیون قدرمنو لیدونکو وخت مو بخیر پام راګرځوم د افغانستان سیمه او نړۍ تازه خبرونو ته خو په پیل کې د سو مهمو خبرونو سر ټکی کې د دوو دښمنو کورنۍ او ترمنځ روغه جوړه په دغه ولایت کې د دوو کورنۍ وویش کلنه دښمنۍ د جرګې له لارې حل او فصل شوه نورستان کې د یوه روغتیایي مرکز جوړېدل مسؤلین وایي د دغه ولایت په نورګرام ولسوالۍ کې د یوه روغتیایي مرکز د بنسټ ډبره کېښودل شوه شیرزاد ولسوالۍ کې د رغنیزو پروژو غوښتنه د ننګرهار شیرزاد ولسوالۍ اوسیدونکي وایي حکومت دې ورته رغنیزې پروژې پلی کړي کندهار کې صنعتګرانو سره مرسته د کرنې او مالدارۍ وزارت وایي غواړي کندهار کې کروندګرو او صنعتکارانو سره د اقتصادي ودې لپاره مرسته وکړي او شمالي کوریا د تبلیغاتي پاڼو د شیندلو له امله جنوبي کوریا ته خبرداری ورکړی وس هم بشپړو خبرونو ته مو زه سریا سروري هرکلی کوم د کونړ ولایت استناف محکمې ولسوالۍ مسؤلینو او قومي مشرانو په هڅو وټپور ولسوالۍ کیمګام کلی کې میشت د نړۍ ولسوالۍ اوسیدونکو شهزاده ملک او ګلظاهر کورنیو ترمنځ وویش کلنه دښمني چې دواړو لورو څخه پکې یو تن ټپي او بل وژل شوی و د جرګې له لارې حل او فصل شوه د کونړ مرستیال والی وایي د اسلامي امارات په حاکمیت سره نفرتونه ختم شوي او د ولایتي ادارې او ولسونو په ګډو هڅو په بېلابېلو ولسوالیو کې د خلکو خپلمنځي دښمنۍ پای ته رسېدلې دي د کونړ وټپور ولسوالۍ د کیمګام د کلي د دوو اوسیدونکو شهزاده ملک او ګلظاهر کورنیو ترمنځ اوویشت کلنه دښمني په ورورولۍ بدله شوه د روغ جوړې په دغه جرګه کې ولایتي ادارې استناف محکمې قومي مشرانو او دیني علماو هلې ځلې کړې وې چې نن ورځ دواړه لورې په خلا شول د کونړ مرستیال والي مولوي عبدالله حقاني وویل د اسلامي عمارت یو لوی هدف د ولسونو یووالی او اتحاد دی ترڅو د فساد او نفرت ټغر ټول او افغانان یو موټی ووسي هغه زیاته کړه د اسلامي نظام په حاکمیت سره نفرتونه ختم شوي او د ولایتي ادارې او ولسونو په ګډو هڅو په بېلابېلو ولسوالیو کې د خلکو خپلمنځي دښمنۍ پای ته رسېدلې دي چې نن موږ او تاسو دغه دوه کورنۍ الله تعالی په وحدت باندې هغې راوستل د ټولو ولسونو د ټول افغانستان د ملت نه زما دا غوښتل دي چې زمونږ او ستاسو اتفاق راځي په اسلامیت باندې چې موږ او تاسو کله متفق شو زمونږ او ستاسو زړونه یو شو زمونږ او ستاسو اتفاق او اتحاد رالی خود په خوده به الله تعالی د اوس او د حضرت د قبایلو په شان ته دغه باتفاقي زمونږ او ستاسو همیان نه لرې کیږي د استناف محکمې رئیس مولوي عزیز الرحمن یاسر د دواړو جانبیانو مننه وکړه چې روغه جوړه یې وکړه او ډاډ یې څرګند کړ چې د ولسونو ترمنځ د ورورګلوۍ او یووالي ټینګښت لپاره به هڅې جاري ساتي موږ د دغسې پرېکړو ډېر هرکلی کوو دغه موضوع هم په محکمه کې د جریان لاندې وه چې بالاخره په یو قومي مشرانو په توسط باندې په اصلاحي طریقه باندې پای ته ورسېدله او دغه دښمني په ورورګلۍ باندې بدله شوله موږ د دغسې پرېکړو همیشه دپاره د خپلو قومونو تر شا ولاړ یو سپینګیرو ته قومونو ته علماو ته او همیشه دپاره موږ هغه ډاډ ورکوو چې په آزاده فضا کې په اسلامي چوکاټ کې په شرعي اصولو باندې دغسې غټې پیچیده موضوعګانې پیچلې موضوعګانې هغه په اصلاحي طریقه باندې په جرګې په توسط باندې تاسو حل او فصل کوئ په ورته مهال کې دواړه کورنیو د حکومت د دغه ډول اقدام هرکلی وکړ او د ورورولۍ د ژوند د تېرولو کلک هوډ یې وکړ زمونږ څه خفخان راغلی و هغه خفخان ډېر په خوشحالۍ او د دې خلکو په پلو ځلو ختم شو او داسې دا نور هم دا خفخانونه د خدای وکړي چې دغسې ختم شي د اسلامي امارت په چوکاټ کې ختم شي زمونږ په دې مسله باندې زه خوشحاله یم چې خلاصه شوله کشرانو هلکان زما کورنۍ و هغه خلاص شو تګ را تګ آزاد شو داسې دې زمونږ په شان ته دا نور خلک هم داسې وکړي اسلامي امارت کې دې دا خپلې خبرې ډېرې په خوشحالۍ خلاصې کړي زما د دوی نه احترامانه خواهش داره چې د الله د رضا په خاطر باندې
خپل دغه سي مشکلات قومي مشرانو ته اسلامي امارت ته اغه ته روان دي کیو د مشرانو د علماو په همکاري د الله د رضا په خاطر باندې یو بل لغاړي ورکی خپل بچیانو ته د سي خفګانون او د سي مصیبتونو پرې نه دي چې اغه دغه بچیان پاینده کی د تعلیم نه د اقتصاد نه او د دنیا د نعمتونو نه به برخه پات شي. وقت د اسلامي امارت پر سيدو کونړ کې دغه ډول لزګونه خپل منځش خل د مسولونو او قومي مشرانو لور حل شوی چې خلک ترې خوښ دي. د نورستان ولایت چارواکي وای د دې ولایت په نورګرام ولسوالۍ کې د یو روغتي مرکز د بنسټ ډبره کې خودل شوه. مسولین زیاتوي په یاد روغتي مرکز 3,60,000 ډالره لګښت راځي چې څلور شخونې او په شاوخوا دوه جربه ځمکه کې جوړیږي. پر همدې مهال د نورګرام اوسیدونکي د دې روغتي مرکز په جوړیدو خوښي څرګندوي او زیاتوي چې په دې سره به یې ستونزه حل شي. د نورستان په نورګرام ولسوالۍ کې د یو روغتي مرکز د بنسټ ډبره کې خودل شو. د دغه ولایت والی قاری زین العابدین عابد د یاد مرکز د بنسټ ایښودلو په مراسمو کې ویلي چې د نورګرام ولسوالۍ ناروغانو د روغتي مرکز د نشتون له امله لغمان او ننګرهار ولایتونو ته سفر کوي او ډېرو ستونزو سره مخ دي. خو دغه روغتي مرکز په جوړېدو به یې ستونزې کمې او ناروغانو ته به اسانتیاوې برابرې شي. والی وایي په یاد روغتي مرکز 3,60,000 ډالر لګښت راځي چې ویشخونه او په شاوخوا دوه جریبه ځمکه کې جوړیږي. درې لکه شپېته زره ډالر په ارزښت باندې په مصارف راځي او همدا شانته سلی ریشخونی به لري او همدا شانته په عصري وسایلو باندې به سنبال وي او دا زه د نورستان ولسونو ته او مجاهدینو ته مبارکي وایم او همدا شانته زه دوی ته زیری ورکوم چې نورې پروژې به م انشاءالله نږدې میاشتو کې موږ افتتاح کو او انشاءالله نورستان ترقی او آبادی طرف ته روان د نړیوال نور مطابق چې کوم وسایل او تجهیزاتو باندې مالامال سیتی کلینیکونه یې اما د هغې معادل به یې نو لهذا کولی شو د ولسوالۍ نه بلکې دا د دې کلینیک له طریقه موږ کولی شو د ټول غربي نورستان د ولسونو او ضرورتونه پرې رفع کړو. د نورستان نورګرام اوسیدونکي د دې روغتي مرکز په جوړېدو خوښي څرګندوي او زیاتوي چې په دې سره به یې ستونزې حل شي. او دا ده چې ته هدف ګذاري یې شروع شوه، تعمیر به جوړیږي، د تعمیر ترڅنګ به له خیره ښه ښایسته پرسونل بسترخانه، نو دلته به د ولایت لغمان د ولایت نورستان د درېو درو ټولو به له خیره سره دلته مریضان دلته سنبالیږي، دلته به اجراءات بسترېږي. نو موږ یو جهان تشکر کوو له دې هغه څخه چې دلته موږ د دغه بستر را جوړ شه، شفاخانه جوړیږي، یو جهان تشکر د ټولو درو مخ هم دلته ده لکه مالی ده که پشاگر ده که کل تنده طول اول دلتا رخ کرده کی او ده انینگار ولسواله ده بازی کلی چی دی آغیم دلتا رازی نو انشالله آغا ضرورتون چه مخی پر ده انینگار دیش که رفع که ده آغا ده انینگرات سیس پلس که رفع که انشالله ده سی خدمات ده برای منگ اولو چه منگ یا لغمان تیا سیتا انینگرات مراجعه کو بدا سی غربت که بدا فقر که بدا غلری شرایطو که ساحو څخه موټر په ترانسپورټ سہولت هم وجود نه درلوده چې یو سړی مریض کېږي په کټ ښکته کېږي په تذکره راځي موټر ته بیا موټر نه بارېږي نه تبان ډېر مریضان موږ په لارو کې د لاس ورکو متاسفانه. نو د مشرانو نه منندوی یو د اسلامي امارت له ښې غورې رهبرۍ نه او د هغوی دغه ډېر جدي کوششونو نه موږ ډېر رهبر خوشحاله یو چې دغه موضوع د دې په ځای چې په کلونو وخت ونیسي بلکې په میاشتو هفتو کې دا موضوع تمام او اتمام دی ورسو او دا کلینیک عملا موږ افتتاح کړ. د یادونې وړ ده چې نورګرام ولسوالۍ وړاندې تر دې لوی روغتي مرکز نه درلود چې ناروغان به یې ډېری وخت د درملنې لپاره د لغمان او ننګرهار روغتونونو ته لیږدول کېدل چې په جوړېدو سره به یې د دوی دا ستونزه پای عمومي. د ننګرهار ولایت د شیرزاد ولسوالۍ د وریسار سیمې اوسیدونکي په تیرو شلو کلونو کې د جنګ جګړو خپل سرو عملیاتونو ړندو بمباریو له امله یې ستر زیانونه لیدلي او د دوی په سیمو کې هیڅ ډول رغنیزې پروژې نه دي پلي شوي. دوی له حکومته د څښاک د پاکو اوبو روغتیا پوهنې او نورو برخو کې د رغنیزو پروژو د ترسروي غوښتنه کوي. د حکومت مسؤلین بیا په تیر کې د جنګ جګړو له امله ځپل شوو سیمو ته د ځانګړي پام ډاډ ورکوي. نورحال زمونږ د همکار سبان ساحل په ریپورت کې. د
ننګرهار د شیرزاد او وډیسار سیمه دی سیمه کې په تیرو شلو کلونو کې نه یوازې دا چې د پام وړ رغنی زچارې نه دي تر سره شوي، بلکې جنگ جګړو خپل سر او عملیاتو او ډندو بمباری او د دې سیمې اوسیدونکو ته ګڼ ځاني او مالی زیانونه ورړولې دي. دلته ډېر ظلمونه شوي دي، ډېرې کونډې رنډې وزبېګولې، ایوانونو ون مړه کړه، ایمو کالا کالا ټور وس ولاړ څلوړ او شلو کالو کې اول امریکایانو چاپی په مونږ ته کولې په دې وړسار شیرزاد ولسوالې پر مربوط لرو. موږ شهیدان تر 15 پورې امریکایانو د دغه سیمې اوسیدونکي له حکومت د څښاک د پاکو اوبو، روغتیا، پوهنې او نورو برخو کې د رغنیزو پروژو د ترسروي غوښتنه کوي. اوبه خوړنه ضروري نشته، کورونه مو راشه چاپی انګزاره د شیانو او مکتب نشته، مدرسه یو شی نشته. پاک اوبه له زمینه لرو او نه چې د مکتب له زمینه لرو، نه کلینیک له زمینه لرو. که کلینیک له موږ روان شو کنه نو 3 ساعته 4 ساعته موږ مزل کوو. د دغه ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست مسولین بیا په تیرو شلو کلونو کې د جنگ جګړو له امله ځپل شو او د رغنیزو چارو له امله محرومو سیمو ته د ځانګړې پام ډاډ ورکوي. افغانستان اسلامي اماراتو سرحداتو او بالخصوص هغو سیمو ته چې جنگ ځپلې دي په تمام معنا ژمن دي. دا اوس مونږ که په ننګرهار کې محاسبه وکړو، د ننګرهار ولایت او همدارا کم ته د ښار او هم د اطرافو ته که وګورو نو د اطرافو پروژې د اطرافو کې هلته څومره کارونه کېږي، څومره برخو کې کار فعالیت کېږي د ښار نه ډېر ده. نو مونږ هڅه کوو تر څو پورې دغه خپلې پراختیایي پروژې لا پراخه کړو، د خلکو ته د کار زمینه برابره کړو، ځکه دا خلک ډېر اړتیا لري، ډېر کار ته ضرورت ده چې هلته اوسي. نه یوازې دا سیمه بلکې په دې ولایت کې ډیری هغه سیمې چې په تیر نظام کې نام نه وي هیڅ ډول رغنیزه پروژې پکې نه دي پلي شوي او خلک یې د ګڼو ستونزو سره مخامخ دي او په ټوله کې غوښتنه دا ده چې د دوی په سیمو کې دې رغنیزه پروژې پلي شي. اوس هم سولن خبرونه. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د روان کال جنوري څخه تر سپتمبر پورې هیواد ته د 1.3 میلیارد ډالرو په ارزښت څه باندې 1.6 میلیونه ټنه تیل او 1.4 زره ټنه ډیر ګاز وارد شوي دي. د دغه وزارت ویان ویلي د تیلو ډیره برخه واردات له ترکمنستان، روسیې، قرغزستان، متحده عربي اماراتو، تاجکستان او ایران څخه کیږي. په همدې حال کې د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي له نورو هیوادونو د تیلو د واردولو تر څنګ باید په کور دننه د نفتو له زیرمو څخه د تیلو استخراج ته هم پاملرنه وشي تر څو افغانستان پر ځان بسیا شي. دا په داسې حال کې ده چې 2 ورځې وړاندې د کانونو او پټرولیم وزارت او یو ازبکستاني شرکت په جوزجان کې د 1 میلیارد ډالرو په ارزښت د ګازو د استخراج تړون لاسلیک کړ. د روسیې فدراتیو شورا د نړیوالو چارو د کمیټې مشر له افغان سرپرست حکومت سره د خبرو پر دوام ټینګار کړی. روسی چارواکي دغه څرګندونې د تاجکستان په دوشنبې ښار کې د منځنۍ آسیا د سیمه ییز امنیت په اړه په جوړه شوې غونډه کې کړي دي. هغه ټینګار کړی چې په منځنۍ آسیا کې د سولې او ثبات ټینګښت لپاره له سرپرست حکومت سره خبرې اړینې دي. په همدې حال کې د تاجکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي چې د تاجکستان او روسیې د پارلمانونو ترمنځ غونډه تر ډیره د افغانستان پر مسلې متمرکزه. د ټاس خبري اژانس راپور له مخې صادق امامي ټینګار کړی چې په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت د جوړولو لپاره سوله ییزې خبرې اترې د افغانستان د ثبات تضمین دي. د بغلان د کرنې اوبو لګولو مالداري ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې سږکال د پیازو په کښت کې 15% او حاصلاتو کې 14% زیاتوالی راغلی. د یاد ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالداري ریاست د معلوماتو مدیر ولی امیر خیل وایي چې تیر کال په بغلان کې پر 3,379 هکتار ځمکه پیاز کرل شوي وو چې 1,09,940 پیاز ترې ترلاسه شوي وو او سږکال پر 3,420 هکتار ځمکه پیاز کرل شوي وو چې 1,15,830 چکټانه حاصل ترې ترلاسه شوی او د غشمیرې 14% زیاتوالی ښایي. د یاد ریاست مسؤلین وایي چې تر اوسه په دې ولایت کې 350 د پیاز لوی او کوچني زیرمتونونه جوړ شوي تر څو کروندګر پیاز زیرمه او په مناسب وخت کې بازار ته وړاندې کړي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت مسؤلین وایي غواړي کندهار ولایت کې د کرنیزې پرمختیا صندوق له لارې د صنعتکارانو او کروندګرو سره د اقتصادي ودې په برخه کې همکاري وکړي.
په همدې حال کې د کرنیزې پرمختیا صندوق مشر وایي چې د تیرو لسو کلونو رئیسې 14 میلیارد افغانۍ صنعتکارانو او بزګرانو ته ورکړي دي. کندهار کې د پنبې فابریکې یو شمیر مسؤلین وایي چې د کرنیزې پرمختیا صندوق مسؤلینو سره یې خبرې شوې، دوی ته به د کروندګرو څخه پنبه په مناسبه بیه پیري. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت مسؤلین وایي غواړي کندهار ولایت کې د کرنیز سکتور سره د کرنیزې پرمختیا صندوق له لارې همکاري وکړي تر څو د هغوی اقتصاد وده وکړي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت مرستیال رسنیو سره په خبرو کې وویل چې کندهار کې د کرنې او مالدارۍ اړوند صنعتکارانو او کروندګرو سره ګوري او غواړي چې د هغوی ستونزې او غوښتنې واوري تر څو لازمه همکاري ورسره وشي. یو طرف ته د پنبې مسئله بازار ورته پیدا کو او بل طرف ته د پنبې نه چا کا پروسس کیږي د پروسس په بنیاد باندې غوړي او ورسره کنجړه او بیا هغه د پروسس پنبه بهر ته صدرې شي. د افغانستان د کرنیزې پرمختیا صندوق اجرایوي مشر بیا وویل چې دوی په څلورو برخو کې د صنعتکارانو سره همکاري کوي. هغه وویل چې د یاد صندوق له جوړېدو راهیسې په تیرو شاوخوا لسو کلونو کې 14 میلیارد افغانۍ صنعتکارانو او بزګرانو ته ورکړي دي. هغو شرکتونو ته چې هغه د خارج نه ماشینري وغواړي نو موږ کولای سو په وکالې په قرارداد باندې یو وکیل ونیسو هغه ماشینري په خارج کې خریداري کړي، ځکه دوی د یو مسلک خلک دي، هغه خپل ماشینري دوی ته معلومیږي. همدارنګه لکه مثلا دغه د پختې یا د پنبې کارخانه ده، موږ خام مواد ورته اخلو د مرابحې په شکل باندې. بلخوا کندهار کې د پنبې فابریکې مسؤلین وایي د کرنیزې پرمختیا صندوق د مسؤلینو لخوا د دوی سره خبرې شوي چې هغوی به د دوی لپاره د کروندګرو څخه پنبه په وړیا بیه پیري چې دا به دوی او هم به د کروندګرو لپاره ګټور کار وي. دا د هغوی لپاره یو ډېر ښه چانس دی چې د هغوی دغه پنبه خالصه پنبه دا دلته په افغانستان کې په پروسس ورسیږي، د دې څخه ډول ډول نور محصولات ترلاسه شي. دلته په افغانستان کې په بازار کې هم د دې تقاضا زیاته ده. په کندهار کې اوس مهال د پنبې د فابریکو شمېر 3 ته رسېدلی چې ځینې د پنبې غوړي هم بازار ته وړاندې کوي چې له دغې فابریکو څخه خالص پنبه ټوله پاکستان ته صادرېږي. اوس هم بهرني خبرونه. د جرمني صدر اعظم اولاف شولز د 1.5 میلیارد ډالرو په ارزښت له اوکراین سره د نورو پوځي مرستو اعلان وکړ. دغه اعلان د جرمني په پلازمینه برلین کې د اوکراین د ولسمشر ولادیمیر زیلینسکی او د جرمني د صدر اعظم شولز په کتنه کې وشو. شولز ویلي دا مرسته د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ته څرګند پیغام ورکوي چې جرمني به د اوکراین تر څنګ ولاړ وي. زیلینسکی د اروپا د سفر پر مهال په جرمني کې تم شو. تر دې مخکې په جرمني کې د امریکا په یوه پوځي اډه کې د اوکراین په باب یوه نړیواله سرمشریزه لغوه شوه، ځکه په امریکا کې د طوفانونو له کبله ولسمشر جو بایډن په خپل هیواد کې پاتې شو او ګډون یې نشوای کولی. شمالی کوریا پر جنوبی کوریا تور ولګوه چې د شمالی کوریا خلاف د تبلیغاتي پاڼو د شیندلو لپاره د شمالی کوریا پر پلازمینه بی پیلوټ الوتکې الوزوي. شمالی کوریا خبرداری ورکړ که دا الوتنې بیا تکرار شي دوی به مجبور شي چې د ځواک په کارولو سره ځواب ورکړي. د شمالی کوریا د بهرنیو چارو وزارت وویل چې د جنوبی کوریا بی پیلوټ الوتکې تیره چهارشنبه او پنجشنبه کشف شوي دي. دغه وزارت جنوبی کوریا د شمالی کوریا له ملي حاکمیت په سرغړونه او د شمالی کوریا امن ته د خطر په پیښولو تور نه کړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن وایي واشنگتن هڅه کوي چې په منځني ختیځ کې د یوې پراخې جګړې مخه ونیسي او له اسرائیل یې غوښتي چې د بیروت په مرکزي برخه کې له وروستیو بریدونو وروسته چې 22 کسان پکې ووژل شول د ملکیانو ساتنه وکړي. بلینکن دغه څرګندونې یوه ورځ وروسته له هغې وکړي چې اسرائیل په بیروت کې په بریدونو کې دوه ودانۍ په نښه کړې وې چې بشپړې ویجاړې شوې. د لبنان یو شمېر سرچینو ویلي په دغو بریدونو کې لږ تر لږه د حزب الله یو جکپوړی غړی په نښه شوی و. او دا هم ورزشی خبرونه.
هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی کابل کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې له ځلاند ستوري راشد خان سره کتلې دي. د کرزی پر ایکس پاڼه لیکل شوي چې هغه د کرکټ ملي لوبډلې ته د راشد خان لاسته راوړنې ویاړونه ستایلي. پخوانی ولسمشر راشد خان ته د واده مبارکي هم ویلې ده. راشد خان تېره اونۍ کابل کې واده وکړ چې زرګونه کسانو پکې ګډون کړی و. د ننګرهار ولایت بهسود ولسوالۍ اړوند په اډې خونزاده کریو کې د هډه پریمیر لیګ کرکټ سیالۍ پیل شوې. د پرانیستې په مراسمو کې د ننګرهار کرکټ ولایتي مسؤول محمد الله نجم لوبغاړو ته د هر راز همکارۍ ډاډ ورکړ او د یاد لیګ مسؤلینو څخه یې مننه وکړه چې سیالیو ته یې په بشپړ ډول چمتووالی نیولی. هغه وویل د یادو سیالیو د غوره مدیریت لپاره یې بېلابېلې کمیټې ګمارلي تر څو سیالۍ په منظم ډول ترسره شي. په یادو سیالیو کې 12 لوبډلې ګډون کوي چې په دریو ګروپونو کې ویشل شوي او شاوخوا درې میاشتو په موده کې به بشپړې شي. د یادونې وړ ده چې هډه پریمیر لیګ څلورم پړاو کرکټ سیالۍ په داسې حال کې پیلېږي چې په ننګرهار ولایت کې همدا مهال د کلبونو ترمنځ کرکټ سیالۍ هم جریان لري. د پاکستان او انګلستان ترمنځ پایل شوې لومړنۍ ټېسټ سیالۍ پرون پای ته ورسېده چې انګلستان په یوې پاڼه یې 30 منډو وګټله. دغه ټېسټ سیالۍ چې د ملتان په ښار کې د اکتوبر په 1 نېټه پایل شوې وه، پاکستان د 75 ګټلو وروسته توپ وهنه وکړه او په لومړۍ پاڼۍ کې د شان مسعود، عبدالله شفیق او سلمان اغا د سلیزو پر مټ 1550 منډې وکړې. انګلستان لوبډلې بیا په خپلې لومړۍ پاڼۍ کې 823 منډې وکړې چې د یادې لوبډلې لپاره هیری بروک 312 او جو روډ 222 منډې وکړې. د انګلینډ لوبډله په لومړۍ پاڼۍ کې تر پاکستان 268 منډې مخکې وه. پاکستان چې خپله دویمه پاڼۍ د څلورمې ورځې په آخري ساعتونو کې پیل کړې وه، د وروستۍ ورځې په لومړۍ سیشن کې یوازې د 220 منډو په جوړولو وسوځېدل او په دې سره یې یو وار بیا په خپل کوربتوب ټېسټ لوبه وبایلله. ټاکل شوې ده چې د دواړو هیوادونو ترمنځ دویمه ټېسټ سیالي به د اکتوبر په 15 نېټه پیل شي. قدرمنو لیدونکو، له دې سره مو خبري ټولګه پای ته ورسېده. ستاسو له ملتیا مننه. ښه وخت.